السلام علیکم و شما تسلیم شو بخیر اغلی. مهربانی، تشکر، خودت هم خوش آمدی و یک سلام خاص به بیننده های عزیز که امیل از ما را میبینن و علاقمند برنامه ما هستن. یک سلام هم خاص برشا تقدیم میکنیم. نو اغی به هم تا علیکم سلام وی او درنیدونکو سر میشه او بخیر اغلی د پخلی خبرونه ته هله د چي آرام خوشاله او سوکان له ژوند ولري او د خپل د ژوند له هر دقیقې څخه خوند واخلي. نو که څنګه چې تاسو پویګه د پخلی خبرونه دا او پخبرونه کې بنن موږ هم تاسو ته یو خوندور پخلی پوښکو. حشمت جان نو دا برته چې نن پخبرون کې غوړې سه تیار کی. امروز خواستیم که شزوان پټیټو سماده وسازیم، یک غذای چینایی است که زیادتر در هندوستان به سبک هندی پخته میشه و تند هم است و مزه‌دار هم است. کسایی که تندی رو خوش دارن میتونن که از این غذا بر خود آماده بسازن. درخه نو طبعا منگه خو پویګ دوستانو چې ل کچالو سره بیل بیل ریسیپیان هم قورمه تنه پخېږي. نو نن به وګورم چې اشمت سره ډول تنه یو پخلی جوړوي. اشمت کده سي نو اوس هم ته دغه اړین توکي دانه دانه نوم واخلې تر څو هغه د کسان چې خبرونه ګوري د اړین توکي واخلې خپل ځان ته هم همداسې خوړه پخې. بله، مواد لازمه مو کانفراون، رب مرچ سرخ، نوش پیاز، پیاز، مرچ سرخ، سیر، کچالو و همچنان مسالجات دیگه که مثلا شزوان پیپر داریم، یک کم مرچ سرخ اگر انداختیم، کم نمک، سرکه، سویا ساس. برو در جریان برنامه دیگه باز براتون میگیم که از کدام مسالجات و از چی استفاده میکنیم. نو ته هم همداسې اساسا کارت دی پیل وکړه او واقعا درنو دونکو نن دغه خواړه ماته ډېر زیات اسانه مخکاري و همداسې د دغه اړین توکي هم لازمه مواد چې دي د هر څوک کولی شي چې دغه مواد واخلي او خپل ځان لپاره داسې خواړه تیار کړي. او بل مهمه خبره دا ده چې طبعا موږ تاسو کله چې کچالو پخو نو طبعا هغه نه قورمه جوړوو یا هم شروع کې موږ تاسو کچالو واچو خو بیلابیل ریسیپیان ته نه تیاریږي. دا چې نن اشمت واقعا متفاوت ډول باندې پخوي نو اساس موږ به هم خبرونه کې ګورو چې نور اشمت کوم کارونه ترسره کوي، څه وخت کوم لازم مواد پکې استعمالوي. او اشمت دا ډیره جالبه خبر نه ده چې نن کچالو کې نوش پیاز هم سره وړي دي، ځکه سیتاب موږ چې کله نوش پیاز په کچالو کې اچو کېدای سي ډیرې کسانې په سمبوسه کې واچي یا هم کومبل ډول خواړه چې په خوي نو بیا نوش پیاز نه تینه ګټه اخلي. نو دا چې اشمت غواړي نن سر ډول دغه نوش پیاز پکې اضافه کړي نو دا به خپل رتبه وي. بله، نوش پیاز هم وقت که پخته میشه از به نوش پیاز بالا شکم علاوه میکنیم و هم از خود پیاز و نوش پیاز استفاده میکنیم و از برگاش هم استفاده میکنیم. حالا روغن علاوه میکنیم، گاز چالان میکنیم که گرم شد روغنمو. او درنول دین کول کسنګ چتا سه هم ګوري اشمت مخ کې دا کچالو سپین کړي ول او غي بیا وبو کې چولې ول د دې وجدا دا چې کله چې موږ تاسو کچالو سپینو او کله څه ځن پتیر سي به دا کچالو رنگ توري گو بیا خنخ کړي. نو دې خطر تاسو هم شاید دا طریقه باندې ډیر زیات بلدیت ولري. نو دې خطر کله چې تاسو هم کچالو سپینوي بیا غو بو کې بچوي تر سو تور نسی نو تمن به دا رنگ لکه خرابېږي. نو تاسو هم چې وخت مو دا کچالو سپین کړل پو بو کې واچوي. بله، تر از آرد کانفرام بالای کچالو علاوه میکنیم و خوب مکس میکنیم با کچالو. او اشمت دا براته وای چې کانفلاور څنګه ته په کچالو کې اچوي یا کوم خاصه فایده لري که څنګه؟ نه، فایده خون اگر فایده خون نه خو چپس یعنی ویر به شکل چپس یک بار آماده میسازیم همو چپس رو که آماده میسازیم بسیار مزه دار و بسیار خوبش می بارد کانفلاور. ډیر ښه اشمت. نو ډیری کسان کله چې کانفلاور استعمالوي شاید دغه رنگ لپاره اوسیږي هم دا چې هغه مواد چې لږ سنري اوسیږي نو بیا دا کانفلاور پکې اچي تر څو هغه ټینګ سي او همداسې کلک سي. نو دا چې اشمت په کچالو کې نن استعمال کړه نو زه نه پوهیږم چې څنګه د دغه وجه بس دي. خو بیر به مو شکل به مبرای کانفلاور این به می شکل با کانفلاور خوب مکس میکنیم که چهار دو بغل ازی با کانفرام یک جای شد. اشمت آیا لکس اوبو پکی ناچی بتر سوده پا خط توگا بنده یو سر یو زیسی؟ نه، اگر آب انداختیم دیگه بازی کلکی گی کسنگا یا گوتو گوتو کی گی؟ باز خراب میشه. با مو خاطر باید کچالو رو هم
وقتی که توتا میکنیم ما بازی باید از بین رفته باشه یا اگر وقتی که مثل چپ سواری توتا میکنیم و بعدا میشویم در جالک پرتیم باید کمی عوض بر از بین باید از اون بالای زی کنفرام را علاوه میکنیم اگر عوض یاد داشته باشه باز خود به یک شکل دردک میسازم اشما طبعا ما او ته خو مخکې یادونه وکوله دا چې موږ پکې کانفلاور اچوو نو ډېری کسان شاید په دې اصطلاح باندې پوه نه شي چې کانفلاور څه ته وایي که ته ورته په ډېره عامیانه ژبه باندې ورته وایي چې کانفلاور یعنې څه کانفلاور یعنې زیاتر کسا آرد فیرنی میگن زیاتر کسا خوب در سوپ هم استفاده میشه فیرنی ما شما هم میتونیم امراش آماده بسازیم بسیار غذاهای دیگه هست که امراش استفاده میکنیم آرد اصل آرد جواری است ما هم غوښتل چې اوس دوام چې کانفلاور د جوارو وړې دي نو تاسو هم کولی سئ هغه خواړه چې ضرورت ولري چې تاسو باید پکې کانفلاور واچوئ نو د کانفلاور نه پکې ګټه واخلئ او اشمت دا ډېره ښه خبره ده چې موږ نن په خپرونه کې له ډېر کمبیه توکو څخه یو خاص خواړه تیاروو او هغې د کسان چې غواړه هغوی هم ځان ته همداسې په خپل خوړو کې نوښت راولي نو کولی سئ چې ترکاري باب واخلي او زموږ خپرونې وګوري د دې خپرونو له طریقه دوی د هم ځان ته بېلابېل خواړه تیار کړي لکه څنګه چې موږ نن په خپرونه کې کچالو راوړي دي او د دې تر څنګ مو نوش پیاز راوړي دي چې پیاز هم اشمت پکې استعمالوي دا چې پیاز څه ډول استعمالوي نو اوس به اشمت خپلوي خب پیاز به شکل عادي ما برش میکنیم یعنی کدام برش خاص نداره به شکل عادي باید برش کنیم سیره هم آماده میشویم تا روغن تا روغن صاف میشه سیره باید هم آماده بسازیم او اشمت دیره کسان دی کنه چه کچالو پا دیر اصانه طریقه بندی زنو تا پخی فقط هم غیبه ریسیپی دا یا رقم پخولی دی چه دیره کسان شاید یا هم قورمه ای که هم کنه چپس جور کی نو حقی دا کسان چه ده بیلا بیل طریقه دا پخول زن دا نو لکس فکر دی خپلا ده غصی خبرون تاونی سی نو دی بیا کولی سی چه پا بیلا بیل و دولونو باندی دوی لکچالو سخا دی زیاد خواده خپل زنو تا تایر کی لکسنگ چنن اشمت پا خبرون که ایره وردی نو اشمت ما تا دی یو دا خبره جالب راته تمام صدا چې ټول زمونږ ساسي اړین تو کې داخلي دي مګر د نوم خارجي دي د واجب سي یا دا په خارج کم تاسو په خيږي یا هم کوم بل خبره ده بله به می شکل آماده میشه یعنی خو ما شما کچالو دائم چپس پخته میکنیم یا پکوره پخته میکنیم بیرو میتونیم به شکل به شکل دیگه آماده بسازیم یعنی از کچالو قورمه آماده میسازیم چون یک چیز خاص دیگه آماده نسازیم به شکل در روغن علاوه میکنیم او اشمت لکه څنګه چې موږ تاسې ټول پوهیږو د افغانستان ټول خواړه خپل ځان ته خاص خوند لري او د دې تر څنګ ډېری کسان هم ورته علاقه لري تر څو افغاني خواړه ځان ته پاخه کړي خو بیا په خارج کې همدغه زموږ ستاسې خواړه استعمالیږي خو هغوی ته لږ څه متفاوته نومونه ورکوي لکه څنګه چې اوس تا د خوړو ته نوم ورکړې ده البته خو شاید کېدای سي د دې نوم همداسې اوسېږي خو بیا هم همدغه زموږ ستاسې خپله داخلي توکي دي چې همدومره موږ تاسې استفاده کوو فقط لږ څه نومونه متفاوته وي نو تاسو هم په ډېر غور سره دا خبرونه وګورئ ځکه چې ډېر اسانه توکي دي او همداسې ارزانه هم دي شاید دې طریقې یا هم تاسو لپاره نه اوسېږي یا هم هغه د کسان چې زده دي لا یې هم نور زده کړي یک مقدار کم روغن هم در کرایی علاوه میکنیم و گاز هم چالان میکنیم تا که بلو روغن ما گرم شوه و او اشمت ز خپل همزولو ته یا هم هغه پیغلې چې زموږ خپرونه ګوري دا توصیه او دا نظر ورته ورکوم چې دغه خپرونه دې تعقیب کړي ځکه سزه پوهیږم چې ډېرې زموږ خویندې دي هغوی کور کې فقط همغه پخواني خواړه پخوي لږ څه تغییرات پکې نه راولي نو دا خپرونه د دوی د پخلي د پیشرفت لپاره یا پرمختګ لپاره ډېر ښه تمامیږي مؤثره تمامیږي نو دوی هم زموږ خپرونه دې وګوري او طبعا موږ تاسو په خپرونه کې بېلابېل ریسیپیانې راوړو دلته یې تیاروو تاسو ته پخوو او د دې سکرین له طریقه موږ غواړو چې تاسو هم زده کړئ د دې پخول نو پیغلې نجونې د دې ډیر زیات فکر نیسي چې دا سه خوړه زده کی ځکه چې د نجونو سلیقه د غوی په کار کې د غوی په پخلی کې ښکار کیږي او دوی د دې زیات زیار وباسي تر څو خپل ډیر زیات توجه هم خپل فوکس په پخلی کول باندې ولري ځکه چې زما په نظر دغه پخلی کول په ژوند کې ډیر مهم او اساسي رول لري
او اشمت مانده بتا که گرم شوه. وقتی گرم شد از مرچ سرخ علاوه میکنیم و مرچ سرخ همیشه کرد. او درنول دین کول کسنګ چې تاسو هم ګوري دلته یو کړی دا بل دیګی دا چې دیګی کې موږ غوړی اول واچول بیا ورپسې مو کچالو واچول چې دا لکسس رسی او پاغي کړی کې هم اشمت په اندازه باندې غوړی واچول ورپسې د مرچ واچول تر څو د هم سرسی او اوس په پکې پیاز واچول. پیاز علاوه میکنیم و از دانه نوش پیاز هم علاوه میکنیم امروش. یعنی نوش پیاز تمامش توتا توتا میکنیم. یک قسمت از زیره قسمت نوک زیر بالای پیاز علاوه میکنیم. قسمت برگاش توتا توتا میکنیم. در یک ظرف کنار میگذاریم. بزرگ در جریان برنامه به مو شکل آماده میسازیم. اشمت تمن مونگا خود بخورو که نور پیاز ما هم واچول. نوال مونگا نوش پیاز پکیه چو؟ نوش پیاز هم پکیه چو، لک پیاز هم پکیه چو، او نوش پیاز دبرگونه چه دار اغام پکیه چو، اوگه هم چو پکی اوز بدا اوگه چو. نو آشما تابن کله چې موږ تاسو داسې خواړه پخو نو تابن چې وچې ډوډۍ ته ضرورت پیدا کیږي نو څنګه موږ به په پنجي باندې خورو یا هم که وچې ډوډۍ ته ډېر وړي؟ نه موږ ډوډۍ سره خورو. نو خارج کې ډېر دغه سه کاشک سره پنجه سره خوري دومره وچې ډوډۍ نه خوري هلته. او موږ چې خورو تابن هر څه چې موږ تاسو خورو چې روي زمي بیا موږ ډوډۍ ورسره خورو. نو تا باندې خو زموږ ستاسو د افغانانو دود د سور ده چې په هغه دسترخوان کې وچه ډوډۍ نه وي په هیڅ وجه نو هغوی ډوډۍ نه خوري. نو دا یو شر ده چې باید د دسترخوان په سر د وچې ډوډۍ شتون لازمي وي. نو طبعا موږ به هم نن لږ څه ګزاره وکړو که چیرې اشمت وچه ډوډۍ راوړه نو اسان نو څه ډوډۍ سره به یې وخورو که نه خو به هم داسې به یې بیا نوشجان کړو. اوس دا او اشمت دا برا تو وای چی؟ دا اشمت دیده که چوب خوند آیا تریخ تا کسنگا یا خوب کسی دو اچه؟ یواز دا سور مورج نا رب جور سوی دا او دیر تریخ دا خوب چوب چه بیا دیر تریخ نو خوری دیده پی زای بیا کچوب سا استفاده هم کوای سی. اشمت استا په نظر څنګه به ښه راشي دا چې آیا موږ هغه مواد دې کړئ کې واچو یا د دیګې نه پاغې کې واچو ځکه چې دیګې کې خو غوړي ډېر زیات لیدل کېږي نو اتان دا کچلو به هغه کړئ کې اچئ. کچو هم دې کې اچو بس اوس لږ شروبه ور اچو. آیا غوړي چې د قورمې په ډول باندې تیار کړي که څنګه یا همداسې؟ او همدا رقم بل مویل چې شاید به هم لکس سره کې دا کچالو او د چپس تبور ته به خونه د قرمه پشن فکر کوم چې تر یو اندازه به وي لکه دار سویا ساس ور اچو. نور کوم ضروري شن دی اشمت چې باید موږ تاسو په دې خوړو کې واچو؟ دار سویا ساس مې ور اچول او اوس ساچوین پیپر ورته وای اغه وراچو. نو اشمت تابن از موږ ستاسو خبرونه ډیره زموږ خويندې او مېندې ګوري چې متاسفانه غوې په انګلیسي باندې نه پويږي کدا غاړین تو کې ته استعمالوي په دغه خړو کې بیا غ په پښتو کې هم په دری ژبه کدا غنونه واخلې ډیر خبر زکه چې هغه په خط توګه باندې پوشي چې موږ دغه غاړین تو کې په دې خړو کې استفاده کوو او زینې بیا خوند اخلو. ساج پر پیپر دغه نومې دا چې مرج دا مرج داس بیل رقم مرده خو بیا هم لک تریخه ده. نو مرچ که هر رقم دی بیا هم خپل ځان سره تریخوالی لري نو له نوم نه یې پیدا ده چې مرچ به حتما تریخ وي. اوس دغه کچالو مې چې جوړ کړی و لکه چپس غوندې مې جوړ کړی و دا ور اچو. بله اشمت نو ډیره اسانه طریقه ده د دې خړو د پخولو ځکه چې موږ تاسو مخکې هم یادونه وکول دا چې موږ تابن له کچالو نه بیا فقط موږ یو ډول خړو پخو خو نن اشمت لږ څه وخت پکې راوسته ده لږم نه بلکې ډیر خو د دې توکي ډیر اسانه دي. یعنی پیدا کول موږ تاسو کولی شو په هر چیرته یا هر ځای کې دغه توکي را پیدا کو او همداسې مزه دار خواړه تینه پخو.
نو ډیر زیات قیمتي هم نه دی او ډیر زیات لازمه توکي هم نه غوړي. فقط اشمد دلته چې په خبرونه کې راوړي ول نو شپیاز ول همداسې کچالو ول اور سره لکه نور موږ تاسې البته چې ولیدل اشمد پکې اضافي مصالحات یې هم ستاسو پکې واچول لکه فرن وراچو نو اشمد دغه به سود خپل لپاره پریدي تر څو لکه سه هغه بو سره یو ځای شي یا هم نرم سي او بیا ورسل دینه غږ وکړو دا خوت نرمه دا اوس دوه درې د کې د لپاره یک دوه چې دا لکه دا پیاز دا لکه ور سره نرم سي اشمد ستا په نظر دغه پیاز دی واچول اوس به نرم سي که ته غواړې همداسې فقط د ده ښایست لپاره یا هم چې په خوړو کې لږ څه نور تغیرات هم راسي واده چول نه دونه ډېر نه نرمېږي داسې نه سره کوو چې دغسې لوک نورماله باید پاتې سي د دې نه کچالونه نور کوم ډول رسپیانې ته تیارولی سي کچالونه ډېر ډېر رسپیان شته یعنی ډېر رقم رسپیان شته هغه بیل بیل جوړېږي پکورې جوړېږي ښه ښه پکورې جوړېږي نګت ورنه جوړېږي لږ سره مرچ وراچو او بل لږ مالګه هم وراچو او مالګه ډېر لږ اچو دې د خاطر دا کم سویا ساس موږ تاسو وراچو هغه کې خپل کې مالګه ستاسو بیا داسې نه شي چې ډېر مزایي او اشمد دا به خدای خبر چې څومره ترخه وي ځکه چې مرچ موږ تاسو پکې ډېر زیات واچول مرچ هو دا خود لږ ډېر ترخه ده خو نو څوک چې غواړي بیا ترخه ونه خوري یعنی ترخه خوړی نه شي بیا هغه د رب ځای بیا کې کوای شي چې کچپ نه استفاده وکړي او اشمد نن دغه خواړه چې تا په خپرونه کې پاخه کړل زه فکر کوم چې هر څوک کولی شي ځان ته یې پاخه کړي به خصوص هغه د کسان چې د کور نه بهر کار کوي او د غرمې ډوډۍ یا هم خپل ځان ته تیاروي یا هم د هغوی لپاره کور نه راوړي ورته نو دوی دې زموږ دغه خپرونه تعقیب کړي او همداسې اسانه خواړه د خپل ځان ته پاخه کړي نو دا ډېره اسانه طریقه ده هیله ده چې هغه د کسان چې زموږ خپرونه لیدلې ده د دې ریسپي په پوره توګه باندې اخیستلې وي او خپل ځان ته بیا همداسې خواړه پاخه کړي اوس خواړه هم اماده ده اشمد نو دا به راته وایي چې څنګه ډوډۍ دې ورسره راوړې ده که نه یا هم اوس دې موږ راوغوړو تر څو دغه خواړه چې تا نن په دومره مینه موږ ته پخه کړل موږ هم دغه خواړه وی خورو ډوډۍ مې خو نه دی راوړې خو خیر دغسې ډوډۍ هم چونې دغسې ګرم ګرم به نوش جان کړو نو اشمد فکر کوم چې کار به کم نن لږو د دې خواړو بله نو زه فکر نه کوم چې ډېر کوم خاص نور ترکاري باب باید موږ تاسو استعمال کړو تر څو د تازین یا هم د ښایست لپاره ترې کار واخلو ځکه چې خپله ټول ترکاري باب دي او کله چې ترکاري په خوړو کې اوسېږي نو دومره زیات ضرورت نه پیدا کېږي چې موږ نور هم هغه ته ډیزاین ورکړو او نور ترکاري هم په ورته په کار نه ده خو دغسې ګرم ګرم نوشجان کوو او ریخه اشمتا ډیره زیاته مننه کوم چې نن دی یو ځل بیا مونږ ته همداسې خوندور پخلی وکاو مهرباني تا برنامه آینده که بازم در خدمتتون قرار میگیرم شما را به خداوند پاک میسپارم شب خوش داشته باشید ډیره زیاته مننه اشمت او د خبرونې په پای کې منندوی د مومن غوړی څخه کوم چې زموږ خبرونه سپانسر کوي او همداسې مونږ هم همیشه په خپل خبرونو کې په خپل کورونو کې د مومن غوړی څخه ګټه اخلو نو که چیرې تاسو هم کولای شئ او تاسو په لاسرس کې خطابند غوړی اوسیږي نو وایخلی او په خپل خوړو کې ځینې ګټه واخلی نو دا د نن ورځې د پخلی خبرونه چې تاسو ته وړاندې کړه تر بیا چې د نوي پخلی سره ستاسو درنه حضور ته حاضرېږم پولیو بخونکو خدای مسپارم خدای په امان ښه وخت ولرئ